د غزل نه مخکې یو شعر درته ووایم یو ټپه خو بیا به درته هغې پسې یو آزاد نظم ووایم وایي د زلفو تار راکه جانانه د زلفو تار راکه جانانه چې پې د زړه پر هر راوګنډم میینه غزل دی چې بمونو هجرتونو دماکو منتشر کړی بمونو هجرتونو دماکو منتشر کړی پښتون په خپلو ماتو اندامونو پسې ګرځي د نور دا لاسونه د قلم سره مانوس دي د نور دا لاسونه د قلم سره مانوس دي زمونږ دا لاسونه زنځیرونو پسې ګرځي او بېوسه په تیاره کې د امید رڼا ته ناست یو بېوسه په تیاره کې د امید رڼا ته ناست یو تر څو به و مچان په دې زخمونو پسې ګرځي او چمن د ورورولۍ د انتشار لمبو وهلی چمن د ورورولۍ د انتشار لمبو وهلی بلبل په سوو چنارونو پسې ګرځي او راپاسه غزنوي د پښتنو تپوس دې وکړه راپاسه غزنوي د پښتنو تپوس دې وکړه پښتون د احمدشاه په قدمونو پسې ګرځي پښتون د غیرت زغرې د غفلت په جنګ کې بیلی پښتون د غیرت زغرې د غفلت په جنګ کې بیلی د هجر کنډوالې په دیوالونو پسې ګرځي او فاروق له چا تپوس وکړم د چا ګریوان ته لاس کړم فاروق له چا تپوس وکړم د چا ګریوان ته لاس کړم ضمیر قرآن وهلی مې لاسونو پسې ګرځي نظم دی چې د شاعر په باره کې دی چې شاعر لا د خپل قوم دپاره څه کول پکار دي او شاعر د خپل قوم دپاره څه کولی شي نو وایي چې کله به شاعر له سپېره خوبه بیدارېږي چې کله به شاعر له سپېره خوبه بیدارېږي یو دار ته ورختلی د دار نامه یې نه ده په داسې لار روان یې چې د لار نامه یې نه ده څه بېل رنګې رفتار دی د رفتار نامه یې نه ده چې ته پې بدرنګ ښکارې د سینګار نامه یې نه ده ګلی نه تورې ګټې له اسمانه راورېږي حیران یم خلکه داسې نوي کېږي منصور د انالحق نارې په تیزه وایي ظالم د بېوسۍ په مرۍ ناست دی ورته خاندي یونس د زمانې د وحشت خېټه کې قیدي دی لارښود د انتشار په سپېرو غرونو باندې تللی خنجر د انتقام د پښتنو په وینو سور دی خنجر د انتقام د پښتنو په وینو سور دی دشمن لکه عذاب په پښتنو باندې مامور دی شیشه د امیدونو د حسنونو په تکل ده د عشق کعبه خو موږ نه د عمرونو په مزل ده زمونږ د وجود وینه په ویریا باندې خرڅېږي د غمه او د درده هر سړی جالې رپېږي چې کله به شاعر له سپېره خوبه بیدارېږي شاعره ته د حسن په شرابو کې لمبېږي هر وخت په میخانه کې د ډیوې په شان بلېږي په ذهن کې د حسن او د سرې شونډې کافرې ماران د تورو زلفو دي د زړه نه راچاپېر دي کاږه باڼه نری پوزه عجب انداز بلبل پشان خبرې او د ګل پشان رخسار سلیم مې ستا د غلامانو تابعدار زه ستا دپاره سر ورکوم ناوې کفدار ای مړه چې ډېر ښه شي ټول جهان ورته لوګېږي ای مړه چې ډېر ښه شي ټول جهان ورته لوګېږي خپل ځان په تصور کې د اشنا د کوڅې سپېږي خپل ځان په تصور کې د اشنا د کوڅې سپېږي په سترګو کې د هر وخت تصویر د جانان ګرځي بس ما دې شاعر د شعر دنیا بدله کړې شاعر لکه محرور خپله خولیا بدله کړې تر اوسه منتظر د خپل اشنا د یو نظر دی دا زړه دې په دروغه مینه سوی دی پرهر دی ماتم د پښتنو به ورته کله محسوسېږي چې کله به شاعر له سپېره خوبه بیدارېږي راپاسه ای منصور شه انالحق وایا د دې پښتون اواز د پاس تر عرشه پورې یوسه دا خلک ستا وینا ته غړېدلي سترګې ناست دي شاعره ځان خبر که دا پښتون جانان په خلا که رڼا شه لکه شمع د تیرو دا تیارې ورته رڼا که فقیر شه د نرتوب کوڅه کې خیر غواړه او وایا کشکول ته مې خلوص او اسلامي رنګونه راوړئ کشکول ته مې خلوص او اسلامي رنګونه راوړئ په دې خواږه واره وجود کې ځای شه
زیر شه او رڼا شه ای زر د بیدارۍ په سپینه اسپه باندې سور شه د ظلم زور او د زیاتي دشته کې د اقتدار ګردونه والوزوه د قلم څوکه دوه ټوکړې قسمه د غزنوي د دور یاد تازه کا چې په پښتو سره جنت ته تللو د شینواري بابا مې یاد تازه کا چې په پښتو سره جنت ته تللو د شینواري بابا مې یاد تازه کا د اباسین چپو نه مه یریږه د اباسین چپو نه مه یریږه لکه اصحاب پې دا خپل اس ورګډ کا د عشت جام شونډو ته وسپاره نور لکه کوهکن د انتقام په غر کې د پښتنو لښکر ته لار وباسه د غلامۍ وجود په سیند راهوکه د ازادۍ سنګر ته لار وباسه د غلامۍ وجود په سیند راهوکه د ازادۍ سنګر ته لار وباسه ورته په چل او په هنر ووایه ای د حجرې او د شملې خاونده ای د عزت او د جرګې خاونده په تا به څنګه حکومت کوي څوک ای د سوري او غزنوي اولاده د احمدشاه او د غوري اولاده د امن جاله کې شاعره بس دی د امن پرست باچي راوزېږوه ای درته سوال کوم منت کومه بس که د حسن بازارونه پرېږده د یار په زلفو کې ټالونه پرېږده ای د تورو سترګو په تعریف مینه نور د رقیب سره زورونه پرېږده ای د تورو سترګو په تعریف مینه نور د رقیب سره زورونه پرېږده دا ټول دروغ دي څه رښتیا خو نه دي د ملایانو تعویضونه پرېږده شاعره ته د قوم معمار وګرځه زمونږ نشان زمونږ سنګار وګرځه په خپل هنر دې آینې وګټه شاعره پاسه زمانې وګټه ما اورېدلي چې ته ډېر څه کوې د حوصلو د باغ مالیاره پاسه شاعره زر شه خدای دپاره پاسه چې کله به زندان د اتلانو راماتېږي چې کله به شاعر له سپېره خوبه بیدارېږي وما علمنا